خرابيږي سټو پرې بسار کړی دا ستاسو بس سټایلی او ستاسو بس ویختي دته وی ویخته کدې کې ورغورځي اترځي په پسې مور ګرځي ویره غمو او یل دې چې تم شوی ایو زو له ګوتی وروړی شمه ها واره اجازه ای اجازه یا الله توبا ماشاء الله ماشاء الله ا داسه دا هډیر نرم دی یار سمره خشته دی یار خشته دی کته څه ګوتی وخی کنه ګومس پکې وخی ګوتی پکې والی شي ها ګوتی پکې والی ته پکې و ګوتی بیا داسې نور ودی کاته درته اسې جام کې د خپل کیو دا ډیر خلک هم ولاړی مې کدی دی وختو تر چې تاسو پکې ورو ورځي دا نو کو تیر ورځې نه اتر دی بیا پټې کا ورکې دا را تو وای جمشید چې کور ته لاړ شي ادا سي وخت دې پری خبر نو به رته چې ازویا دا خو تش ماس خو تند دي خو تخکار نو جالي بخبرې جمشید بيداره تو چې د دې د وینځلو دا پسور زکی بوچیږي دا خو سم مسوتی سم ایرانی قالین دي خو له ستر ویلی چې لونسي دا به مينځه لاس اردو میں تھوڑا تھوڑا سے جانتے سی اردو میں نہیں جانتے پوچھ تو سے بات بتائے گا کیا خیال ہے آپ کا بتائے گا تم بتائے گا میں واپس جواب بات بتائے گا بس یہ آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے لیکن اتنا یہ خوبصورت نظارے ہے دل فریب مناظر ہے اور یہاں پر آپ نے اس علاقے کا بھی وزٹ کیا ہے تو میں تو یہ کہتا ہوں کہ آپ اگر اردو میں پنجابیوں کو یہ پیغام دینا چاہے تو بہتر ہوگا کہ وہ لوگ یہاں پر آ جائے یا یہ نظارے دیکھے علاقے دیکھے عورت کا چکر بابو بھیا عورت کا چکر ډیر هوښیاران دي ها بایل را واخیست سکل ته پاتې شو نو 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 دې سموتی ګډ اپ مېسي او پر اپ یا دا هغه سکار ور سره پکار دی ویوا السلام علیکم مرګرو دا نوی جنې دا د شو بستر وبا سم په شاور ته راولم او ټولو ډایرکټرانو ته زویم چې په دې بکار کار به کاوه او د دې نوم دی حنا نور پېښوي نو دا نوی جنې دا او په دې بکار کو ټولو او ان شاء الله چې څه خبره ترې نو بس راځي به ان شاء الله وی ټول به کار کاو یعنی یو بل پختنه ام راوي سره د کورنا برید دی خاورې شه دا بریتونو والا ډیر رانی خبرې ترې نه تاسو مې تا دا ویزو دې ګور ځاړه کې شو دې پچیت کې به یوارې پینې ته به مې نه کامې ته مې ډیر خلک انتظار آی کومه شگو بور ہے یو ګونیری ورور نه د جمعه درې وته د وایر شو ایستې په کلکی را دانګلی روان شیخ دې تاسو شیخ تاسو درا په وې سچا وګوره وګوره ذكر بسخي
زړه یې ډاکو دا رښتیا څه ته وي کوې دندر لکو واده در لکو څنګه چې ما سره واده کړی دی بڑا دا سب گوا دی کړی والله کې خو یې زه په پو جوارو مو اخلم نه دا خلکو چې د ښاو یاره میتوب کوي خپنه دي خوشاله دي خوشاله دي ها خوشاله یې کنه ها خپای خپای په خوشاله بڑا ولی ولی خپای ته ته ولی خپای سوکر ته ولی خپای ها سوکر ته ته ولی خپای ها خوشاله دي ولی خپای سوکر ته ولی خپای ها ولی خپای سوکر ته ولی خپای ها سوکر ته دې علاج وکړي کنه دا میموري کې مشکل دي خبره ته یاد اوږي دا دومره ویډیوګانې ته کېږي او دومره فالوورس لري مسلمان را پیدا شي د دې علاج وکړي کنه سر خو ډېر غټ دی دا به ډېر خیر وي ظیم قوي وي ولې خپای دا وګوره سر ته وګوره پاسا پاسا پرېدی پرکتیکاږي څه کې راګه اته مو زه خو به زه به خو خدای او خدای نه ये कौन है मैंने इसे कहीं देखा है यही तो बादशाह है बातों से अपने मुकरता नहीं मरने से मैं कभी डरता नहीं तेरा जो कोर के जानता है फूल वसीली है नो ये जानता पावेगा कमरे जानता लगा होने हाँ Хотя хотя да, мои ратон сам. Я дашу. Сенха май да май да. Ла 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 ла. Хай, семар мургу ара. Ара семар мургу. Семар мургу я ма. Ali. Zan je stres to manako. Oaj mahajan, koje te jezo, koje najan star geto reka. بعد میں لوگ آتے اور جاتے ہیں اس حوالے سے ہم اس ان علاقے کے رہائشوں سے پتہ کرتے ہیں معلوم کرتے ہیں کہ عوام کو کیا مشکلات ہیں وہ بنتا ਆਈ ਜੂਰੇ ਪਹਿਲਵਾਨ ਨੂੰ ਮਿਲਣਾ ਆਈ ਜੇ ਜੂਰਾ ਪਹਿਲਵਾਨ ګورو که ته ویډیو تر دې ځایه کتلې نو تا به ویډیو به خوښه شوې وي ویډیو درسره لایک کړئ چینل درسره سبسکرایب کړئ او نور داسې ښایسته ویډیوګانو د کتلو لپاره موږ سره پاتې شئ زموږ ویډیوګانې ګورئ او زموږ چینل څارئ ښه وخت ولرئ ښې چارئ